سلامونه ملګرو، هیله ده صحتمند به یاست او هم په خیر وي. زه یم عبدالفتاح همدرد، تاسو ګورئ تکنیکل همدرد یوټیوب چینل. غواړم په دې ویډیو کې تاسو دا طریقه وښیم چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ایمیل له هک کېدا څخه بچ کړئ، یعنې سیکیور یې کړئ. راځو اول ایمیل ادرس ته جیمیل له خلاصوو. کله چې ایمیل له خلاصه په دغه ایمیل باندې خپله درته نوم وي، هغه عکس تاسې په هماغه کلیک کوو. کوم ایمیل به هغه ایمیل به انتخاب کېدای شي. ستا په اکاونټ کې د جیمیل اپلیکیشن کې زیات ایمیلونه راخلاصي، همه ایمیل به انتخاب کړئ. په د منیج یور ګوګل اکاونټ به کلیک وکړئ. اوس به راسئ دلته به سیکیورټي ته سیکیورټي به کلیک کړئ. سیکیورټي له کلیک کېدا پرته بعد به درته کته راسئ، دلته لیکلي دي ټو سټپ وریفیکیشن. دا اپ دی، که چیرې ان یې ستا فعاله ده او که اپ یې هغه به ان کړې. کلیک به باندې وکړې. دا نو هغه طریقه ده، په دې طریقه سره ستا ټو سټپ وریفیکیشن چې تو فعاله کړې. دې په فعاله کېدا سره تو چې کله خپل ایمیل ته لاګین کېږي، بل تلیفون کې یو چا ته تو ستا پاسورډ هم پیدا کړي او هغه غواړي چې ستا ایمیل ته لاګین شي، نشي لاګین کېدای. ولې هغه به څه شی غواړي؟ ستا کومه شماره دلته ورکړې وي، همغه شمارې ته به کود لیږي. تر څو چې هغه کود ورته ورنه کړي، ستا ایمیل ته نشي لاګین کېدای. نو ګیټ سټارټډ کلیک کوو. دلته هغه ایمیل ادرس بیرته پاسورډ درنه غواړي، پاسورډ به ورته ورکړې. نیکسټ کلیک کوو. اوس راځو دلته کانټینیو پسې کلیک کوو. کانټینیو چې کلیک کړل، دلته به که چېرته مخکې شماره ورکړې یا شماره به دلته راشي درته، او که نه یې ورکړې په دغه ځای کې به شماره ورته ورکړې. که به دویم شماره ورته بدله کړه، په کومه شماره چې ته غواړې د ټو سټپ وریفیکیشن فعاله کړې، هغه شماره به درته ورکړې. ځکه کله چې ته هر وخت بیا که تو ایمیل ته لاګین کړې یا بل څوک ستا ایمیل ته لاګین کېږي، هغې کومه شماره ته دلته ورکړي فعاله کړي دي، همغه ته کود لیږي. کود به ورکوې، بیا ته کولی شې خپل ایمیل ته لاګین شي. اوس دلته ټکسټ میسیج ورته انتخاب کړی ده، سینډ کلیک کوم تر څو زما ته تلیفون یا هغې شمارې ته کود ولیږي. اوس منتظر کېږم تر څو زما تلیفون ته کود راشي. دا د کود راغی زما تلیفون ته، هماغه کود دلته ورکوې. دوه اویا څلور پنځوس درې دېرش. نیکسټ کلیک کوو. اوس به دلته ټرن آن کې دا ټو سټپ وریفیکیشن به فعاله کې. دا د ایمیل ادرس چې درته ورکړو چې دغه ایمیل داسې ورسو په دې تلیفون کې فعاله شو. ټرن آن اوس کې بیرته اپ کوې، اپ کې اوس دا آن شو. راځو ګورو چې آن شوی ده که نه دن شوی. دا ده ټو سټپ وریفیکیشن اوس آن شو. دا چې کله تاسې آن کړئ، نور ستا ایمیل له هک کېدا څخه وژغورل شو. که چېرته تا پاسورډ هم څوک پیدا کړي د ایمیل پاسورډ، کله چې هغه لاګین کېږي، ستا شمارې ته به کود لیږي. تر څو چې هغه کود ورنه کړي، ستا ایمیل ته نشي لاګین کېدای. نو دا شماره ورسره ضرور ده، د ایمیل سره شماره باید ستا وي، ستا سره موجوده وي. تر څو ستا ایمیل څوک هکوي، شماره هم باید پیدا کړي، سیم کارت هم باید لاسته راوړي، چې دا ناممکنه ده. نو ښه وخت کې چارې، هیله ده چې مفید در تمام